زمانم جی احسان ال دے ز کنجو سیدن کے ما او دے دغ سلسلے کی راغلے مجید سید ٹیچنگ ہاسپٹل کی کمپوسٹ نے چو جی دی کی ما دا پروجیکشنسٹ او دا جونیئر کلرک دا پار اپلائی کر جی نو جونیئر کلرک خالن ساتھ لانے شو او پروجیکشنسٹ ٹیسٹ شو دے جی نو آگی دا پار ما بیا فردر لی معلومات کول زلال ما ہاسپٹل تھا او آگوئی تما ہوئی چی ما ٹیسٹ ورکڑے سیدو میڈیکل کالج کی برحال کی جی نما ہوئی تو یہ د دی صحیح صاحب دے دی منگتا دا لسٹ راکڑے جی دا لسٹ ہے دیکھی دا شارٹ کینڈیڈیٹس دی بدی کی دا 3 نمبر او 4 نمبر دا شارٹ کینڈیڈیٹس ہونا دی لسٹ دا جی 12 کسان دی او دی دا بار تقریبا اپلائی با دا 500 کسانو پوری کڑی جی پر ٹیسٹ کے ڈیر کسانو کنی جی نو بدی کی دی دا 12 شارٹ لسٹ کسان اغستی دی کی زبدی باندی کنفرم نو مے دے احسان علی نوم باندی مائی مے بھی کی دیشی دی فادر نیم غلط لکھ لے تاس نوم احسان علی دی کی احسان علی جی بالکل زمام احسان علی نوم دے دی کیم دے خودی کی دا اسد خان او احسان علی دا دوان رونه دی جی دوان پلار نوم یو دے رونه دی او دا احسان علی التی کی پنجاب دے الریڈی جی دی سیدو ہسپتال کے سید دا دوان رونه دی دا یو پلار زامن دی او پٹ شارٹ لسٹ کی چ کم دی او الریڈی دا کم احسان علی چ پ شارٹ لسٹ کی دا الریڈی پنجاب ہم دے پر سیدو ہسپتال کی سیدو ہسپتال کی جی پنجاب دے الریڈی نو جمال تی معلومات کول جی مائی چی زما دا ٹیسٹ صحیح صاحب دے زب خپل ٹیسٹ بالکل شور یم جی ما دوا ایم سی کیوز غلط لکھلی دی نو ٹیسٹ می صحیح دے ما اگوی تو وی نو ما تی تا دا صد پارا اپلائی کری مائی ما پروجیکشنسٹ پارا او جونیئر کلرک دا پارا نو ای جونیئر کلرک خلا ٹیسٹ نے شے او پروجیکشنسٹ گورو نو اگوی سسٹم تا کی ناس تو قتل ما تی جی ستا دا سر انٹری نشتی زمان سر سسٹم کی نو پا دی باندیم زلک دا غی مجی چی دا دی تحقیقات وکڑی شی بلا خبر جی دا مون خو پخپل باندی اوٹ ورکڑی تاریک انصاف لا او انصاف وارو جی تبدیلی وارو دی دا تبدیلی نارو آلا نو تبدیلی نخ کاری جی زکا چی دی خپل کسان علی او خپل کسان لپو سٹو نو ورکی عوامو لپکی سچانس نو ورکی جی ام لڈی پا جاب منی کسان دی او داغی بیا دوار رونا پا دوبارا شارلیس کی رازی نو دینا ثابتی کی کنا چلا صحیح تبدیلی نا بلکل جی دا تبدیلی نا دی جی نو دغه خبر ہے جی او بل دمرا لوی پوسټونه جی ډیر شه کتا اس خیال کړي گورنمنٹ چې کم پوسټونه هغه بغیر ان ٹی ایس ایف ٹی ایس او ٹی ایس دین علاوه نه کیږي جی نو دا څنګه د ان ٹی ایس او ٹی ایس د دین علاوه کیږي او دی په خپل کسانو باندې کوي او دی څنګه کنفرملی ویلې شي چې او دا مونږ ټیسټ اغسته او دا ریزلټ دی دی د ټولو کسانو ریزلټ نه اناونس کړي جی دی خو بس دا لګولې وای دا شارټ لیسټډ کسان دي به انټرویو لراځي نو جدی د ټوله تو چا بل زم په خبر کې بیان لاغله او چیرې د هر چا خپل امیدونه دي دي ته وتاي اپلای کړي ستا په کور کې و مور اپلار رونه خويندې بو اغي سره سره ستا خپل هم ډیر غټ ارمان بو چیرې زما منو کړو شي او جون به بدل شي ځکه دا بدلون د پاره تا وټوم ورکړو نو لګ خپل کور ماحول لا ته و چیرې د کور ته واحد کسي مزدوري کې کنور څوک د سشتاو د دین او کړی لپاره آی کنه نه کنه پرایټ سره جاب ولې نه کې جی ز زما والد سے پخپلا 20-23 سالو شو وفات شے ز د کور یو کس یم جی نو رونه نشتی او دو خوین دی دی یوی ته کینسر دی د بلی ګردی خراب دی جی نو مونږ پخپلا دا امیدونه چې الله پاک به بدی کار وکي او پخپلا سبق ویلې جی ما بی ایس کمپیوټر ساينس کړه نو دغه امید د لاس ته لیو چې الله پاک بدی کی زمونږ دغه کی خودی هغه کار کلیئر لیونه کو جی څنګه چې پکارو دا ټیسټ غستاو بیا د ټولو امیدوارانو هغه لیست لګول چې د دې په ټیسټ کې دا مارکس دي د دې مارکس دي د دې مارکس دي د دې لپاره به فردر لی دي ته 500 روپۍ نوري داخله او دی به طالب یا پیپر راوباسي او غام شور نه دی چې تاسو پیپر راوباسي مې به چې دي تاسو بل پیپر راوباسي بل راوباسي د خپل کسان به دیاړې دي پوسټون د دې لپاره دی هر څه کولې شي جی او جی ته په خره کې سم مطالبه کول غواړي دغه ایم ایس ناو خصوصا زموږ د ډیک چیرمن ایم پی ایف فضل حکیم صاحب نه چې سکردار ادا کی ایم پی ایس ایف خو ډیر په خپل مطمئن نه راغوي چې دا بالکل شفاف طریقې سره د انټرویو نیم شوې دي او دا کسان چې شارټ لیسټ یا ټیک ټاک شوې دي نو آیا ستا به اعتراض دی او کې اعتراض دی نو مطالبه بس زما جی اعتراض دی او زما ایم ایس صاحب ته او چیرمن صاحب ته ایم پی ایف فضل حکیم صاحب ته دا زما خواست دی چې د دې دی باقاعده تحقیقات وکړي شي تحقیقات نو ورسته د دې ټیسټ دوباره واغسته شي ان ٹی ایس او ٹی ایس
کم چی دا ٹیسٹنگ سروسز دی کتون کو دی ملگری خبر تا سو اوری دی او دی دا ایم ایس سیب نو دا ڈائریکٹ چیئرمین فضل حکیم سیب نو دا مطالبہ کی چ کم پدی پوسٹونو کی چ دا خود بود روان دے یا شوے دے نو پدی مانی لگ نظر ثانی او کہ پدی منی ایکشن واخلے او دا کم دا احسان علی دی خبر کی چ کم دا احسان علی چ دے شارٹ لسٹ کڑے دے اغه الریڈی پدا ہسپتال کی پنجاب ہم دے نو ول دا کسان دا سٹاف چ دے خپل کسان چې دی اغولا ترقی ورکي او مخ کې پيونی پوسټ چیرې راولي او الډي پنجاب دي نو داسې قسمه زموږ رونه چې کم دي بیروزګار دي دوی پتا سم اعتماد هغه خپل باندې وای احسان علي وای چې موږ په کول کې ډېر بيماریا نه جوړ دي بدلون لپاره ما ووټ ورکړو نه چې سبا ورځ به زما دغه بدلون به چې را کم الډي پنجاب باندې خلک دي هغه په ترقيانو من راولي او داسې کم خلک چې دوی په تمن ناشته او دغشن بیروزګار ناشي نو په سبب لا بکاري چې په دې کې بھرپور اکشن والی او خپل دي ولس چې ته پوسو کړی ډېر مننه.